پازیټیو ورکس ته وای پازیټیو ورک دی ته وای فار ایگزامپل دا ستاسو سره یو پازیټیو چارج دی د دې پازیټیو چارج نه ارد گرد فیلډ دی ٹھیک شو په دې پوائنٹ باندې ستاسو سره یو ٹیسٹ چارج دی دا ٹیسٹ چارج ز اگینسٹ دا فیلڈ موو کوم او دیزی تیرا ولم ٹھیک ده کنه نو په پوائنٹ بی باندې ہائی پوٹینشل دے که په پوائنٹ اے باندې ہائی پوٹینشل دے یعنی پوائنٹ اے لو پوٹینشل دے زکه دا فیلڈ نل دا دینا لری دے چې لری دے نو دا لوور پوٹینشل دے یا فر ان کفرس کا انفینیٹی کی دے نو بیا خو ظاهره خبره ده چې لوور پوتنشل دی خو که تی فرض کرا نږدې کې دلته او د بل پوینټ سره یې کمپیر کې نو څوک چې سورس ته نږدې دی دا های دی او څوک چې د سورس نه لږ لرې دی نو ظاهره خبره ده چې په هغه باندې به اثر کمی نو دا لوور پوتنشل دی او دا هایر پوتنشل دی د دې لوور پوتنشل نه تا د هایر پوتنشل ته یو چارج راوړو نو تا په دې باندې څه وکړو لکه ورک دی پی وکړو چې ورک دی پی وکړو نو په پوائنٹ بی باندې پوٹینشل سیوا دی او په پوائنٹ اے باندې پوٹینشل سره کم دی که فرض که په دې 30 دی نو په دې بل باندې 20 دی نو 30 ماینس 20 از ایکول ټو 10 نو تا چې کم ورک وکړو هغه ورک څه شو لکه پازیټیو ورک شو ورک څه شو لکه پازیټیو ورک شو دلته ما یو اگزامپل هم ورکړی وی بی ماینس وی ای از ایکول ټو ورک ډن پر یونټ ریس چارج نو 10 ماینس 5 از ایکول ټو 5 نو 5 از پازیټیو ورک نو پازیټیو ورک څه ته وایي چې کله ته د فیلډ خلاف یو چارج انټر کې ته چې په کم کار کې دی ته مونږ دا به کم قسم ورکې لګه ورک ډن از پازیټیو بیکاز الیکټریک پوټینشل ایټ بی از هایر دین اے ځکه چې الته په پوائنٹ بی باندې الیکټریک پوټینشل سره های دی په نسبت د چا باندې د اے باندې دویم زموږ سره دی نیگیټیو ورک ښه بل زموږ سره نیگیټیو ورک دی نیگیټیو ورک څه ته وایي In case of negative work charge, the work done is negative because potential at B is low and higher than A. Was gore da faras ka zamung sara negative charge de. No negative work done sata hoy da yo negative charge de. Da de negative charge ta ho electric field lines enter shivi kana. Da sira gali electric field lines. نو تاسو وګورئ دلته چې کم پوائنٹ بی دی نو پوائنٹ بی به کم پوٹینشلی په پوائنٹ بی باندې لکه دا چارج ته نږدې دی خو ماینس چارج ته خو انورډلی الیکٹرک فیلډ لائنز نو په پوائنٹ بی به لو پوٹینشلی او پوائنٹ اے به صحیح ہائی پوٹینشل بھائی نو چې پوائنٹ اے ہائی پوٹینشل دی فرض کا په پوائنٹ اے باندې پوٹینشل زموږ سره دی ہائی دی دا 30 دی او پوائنٹ بی سره دی دا 20 دی نو وی بی ماینس وی اے دی کنه نو وی بی ماینس وی اے نو 20 ماینس 30 از ایکول ٹو ماینس 10 نو ورک څه شو لکه نیگیټیو شو نو ورک ڈن با نیگیټیو کلی او ورک ڈن با پازیټیو کلی نو ان کیس اف نیگیټیو چارج با ورک ڈن صحیح ورک با نیگیټیو ان کیس اف